تركمي بوري بزن بدي ملكي دا زنا غاري كيجي يا دا ما شوم سر زنا كيجي بيا قتل كيجي دا يو بوديا سر دا بچو پا مخ كي زنا كيجي يا دا كم وقت يا دا سنگ عالات تي زنگا دا ملكا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ امید ساتم ملگرو چھتا سو بر روح جوڑے او دخپل دیزت بجانو ہے ملگرو تاسو پا دے سائٹ کی دا تصوری تا استخکاری یو کولی معشوم گلالے معشوم دا دا دے سرم دا زنا شوی دا او بیا پا دا سی پی دردے سر قتل شوی دا گنا چھ دو باس تا افار ما پا خپل جون کے پڑا بی زندہ شی معشوم ہو لی دیا چھ لکا زنا و سرو شو بیا سوزا ولی شوی دا ولی دا اندو ولی دا مسلمان نوا ولی دا سوا یارا دا درندگان وزمگا دا دی ملک نازمگا دا دی خور نوا کل ختمی گی زدا حیران مدا چغ جوان دا با کل ختمی گی یا دا دینا مخ کی خنور حکومتونم تیر شوی دی پاگی که گرانی راغلی دا پاگی که حرس راغلی دی خو پاگی که دا شینه دا راغلی پا دی حکومت کے خو قسم بختے گرانی سرا سرا زمان گا طولی معشومانا نو سرا دا ظلمون کی گی زیناگار او سر کی گی بیا قتل کی گی دا رمبی دویم کیس نا دی دا پا سونو دا کیس نو را لبیا حاس تاور زمان گا پا دی پختانا پا دی خور رکے یار چی کی گی دا غریب سڑی معشومی سر دا کار کی گی چی چر تا خمستا سو دا بچی سر ہوشو بیا پا مزوو اینم چی بیا تا سو سکا یار زه دې خلکو ته یو درخواست کوم چې دس رنګه سړی داس وینې دا په خپله سوځوي د حکومت ته مه په حواله کوې موږ په دې پوره پاکستان کښې اوسه پورې یاره چېرته پانسي ونه لیده د زینا زیناکار انسان ته له پانسي میلیونه شوه د غر ډاکو له پانسي میلیونه شوه قاتل ته پانسي میلیونه شوه او د ماشومانو سره دا زیناکار کېږي ډېر زیات دا شی عام دی یار قسم دی د خدای د قرآن خاطرو کې بس کے پا کم لارو بارے مونگا روان مو لگ پا دیکھ پر اکلیوانو نے کبھو گورے یا ظالمانو دا وڑو وڑو ماشو مانم سر دا کارو نے کبھے یا دا کم وقت دے خوری خلی توا چوے خوری چو خلی تا لارا مانی کانڈ لینا والی قسم بخدے کرا لے خبر رازی چیزے سبوے مدے کمرے دا مہا مخ خبر رازی یو نا دوم رازی چی دا سی رنگا کیسو نزے وورم آو او گورم یار پا ایمان چی دا یو خبر ته کوم خو چې ستاسو د وړو سره دا کار وشي که نه نو بیا به تاسو ته پته ولګي چې بیا ولې څوک سزا ورکوي اوس ته غریب ماشوم سره دا کار کیږي او سزا نه ملاوېږي غریب سړی فریادونه کوي ځان وژني چې ما ته انصاف راکړي ما ته انصاف راکړي زمونږ په دې ملک کې زمونږ په دې خاوره کې انصاف کم دی یار کم دی یار پلیز تاسو ما ته ووایئ چې یار زمونږ په دې ملک کې به انصاف کله راځي کله به دا شی ختمی گیا دا خدای قرآن خاطر کې بس کې دا پلیتے کچرې دا ختم کې لگ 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 احساس پکار دیا زم چې داسې سړی داسې نه کنه پاغه مار غټ ور زور کوي بیا پرې دا وچه سړی جیل ته راځي خو چې داسې پلی ته دې خور نه ختم کې زمونږ په ملک کې انصاف نشته لري پانسي نشته لري کو دته پانسي ملو شو نو دا ختم دته پانسي نه ملاویږي دلو مرکز سزا کور کې نه په جیل کې په دوانو جام باندې ډکی ہوتی شي او چې دا هغه ځای نه عمر د هغه ځای نه راووځي بیا به ستا په دې خبره کې دا پلیتۍ کوي یا دوی به وي چې پانسي سې نشي زموږ په ملک کې نو بس پلیتۍ کوه او دنده کې کوه راووځه نو تا به تر کمې پورې کېږي یار د خدای د قرآن خاطر کې لږ په سمه لاره راشه زه دې ټولو ملګرو ته زما دا درخواست دی چې داسې رنګه پلیت انسان نه که نه ختموي خو بس الله دې د ماشومې دې مور پلار ته صبر ورکړي موږ به نور څه ووایو بس زمونږ چې زړه نه سکېږي زمونږ چې په وس کې سکېږي